اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا وخايا منغتا الصراط لارا المستقيم نيغا وسيدا برابر لار. ددي آيات دمخي آياتون سر التعلق يا ربت مخي بند إقرارك دعبودية دبندقي دالله او خپل احتیاج بیان کې خاص ست عبادت کوم او تا نه مدد غواړم تا ته محتاج یم. نوس بندر لګي خپل یو بل احتیاج بیانای چې غسل چې الله ز صراط مستقیم ته محتاج یم ستا نیغلاری مندلو ته ز محتاج یم. دس مناسبت یا ربتم جوڑی گی چو بندوی لی و ایاک نستعین یا اللہ زتان مدد غوارم نو گویا کی اللہ تی تپوس کی چی کیف استعینو کی عبدی ایزما بندہ زتا سر سمدد وکما تس مدد غواری تشیدی پکار دی سنگ مدد غواری. نو بندوی لی اهدنا الصراط المستقیم یا اللہ ز مدد غواړم په دې خبره کې چې ما په نیغه لاره باندې روان کو گمراه نشم زد گمراهی نه بچ شم. دلته قولو مقدری اوایه تاسو قولو تاسو دسې اوایه ځکه چې دا سورت ټوله دعا ده او دعا الله الا قبلی چې بنده دعا وغواړي. اهدنا الصراط المستقيم لفظ د هدایت قران کریم کې 298 ځل راغلی دی او امر یې 2 ځل راغلی دی. لفظ د صراط قران کریم کې 30 ځل او مستقیم لفظ قران کریم کې 30 ځل راغلی دی. هدایت څه ته ویل کیږي په لغت د عربو کې خودنه لار خودلو ته وایي کې د دنیا لارې کې د دل لارې دواړو ته هدایت وایي. یو سړی تا نه تپوسو کې د بازار د لارې ته ورته لاره وښي دام هدایت دی. یو سړی تا نه تپوسو کې د مسجد او د مدرسې د لارې ته ورته لاره وښي دا هدایت دلالت یعنی خودلو ته وایي. اکثر هدایت د خیر د پاره استعمال شوه دی خو یو ځکه کی د جهنم د پاره هم استعمال شوه دی. اغه ته استهزاء یا تحکما الله ټوکی کوي کافرانو پوری لکه سورته حج کې چې راځي فهدوهم الى سواء الجحیم دی. سورته حج تقریبا سلورم آیات دی. التا هدایت راغلی دی خو د جهنم د پاره استعمال شوی دی. ويهديه الى عذاب السعير سلورم آیات. نو هدایت خو د خیر په ځای کې راځي. عذاب السعير د عذاب د پاره استهزاء استعمال شوی دی.
سورة الصفات درشتم آیات کم دے جہنم پبارک استعمال شوئے دے صفات ترائیس التفرمائی من دون اللہ فہدوہم الى صراط الجحیم خودن و توقی دے جہنم دلارے نو ہدایت خودن توئی لار خودل قرآن کریم کی پنور لسمانو بانی ہدایت استعمال شوئے دے او پدریو طریقو بانی استعمالی گی یو متعدیوی دویم مفعول تا پا الہ سرا لکا سورة نحل یو سلو یو اشتم آیات نحل 121 شاکرن لأنعمه اجتباه وهداه الى صراط المستقيم دا قرآن کریم کے دیر استعمال دے چپا الہ سر رش دویم متعدی کو پا حرف لام سر لکا بقرہ 213 لسم آیات 213 قلت فرمائی واللہ یهدی من یشاء و دغا آیات کے فہد اللہ الذین آمنوا لمختلفوا لام پک استعمال ہدایت قسم ندی اللہ رب العالمین د الله رب العالمین د طرفه په وو مرتبو سره انسان ته هدایت کیږي وو مرتبې دي اوله مرتبه د هدایت هدایت فطری هغه ته وایي فطرتن اللہ رب العالمین دا ہر چا پا ذہن کی پا دماغو کی ہدایت اچھو لے دے اغیتا ہدایت فطری ہوئی قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى خلقه ارچا تا اللہ رب العالمین ہدایت پا ذہن کی ور اچھو لے دے دویم مرتبہ ہدایت پا حواسو پسترگو غوگونو دا دے پا ذریعہ بانی اللہ انسانانو تا ہدایت کی درم مرتبہ دا ہدایت عقل بانی انسان تا اللہ ہدایت کی دیر انسانان دیسی چی دا عقل پا ذریعہ بانی مسلمانان شی سوچو کی فکرو کی سلورما عقلی دلیلون اللہ ودرائی لکہ دی اسمانونو تخلقو گوری زمکی تو گوری ونو تو گوری ددین اللہ معلوم کی انزم مرتبہ بی ارسال الرسل و انزال الكتب اللہ رسولان را لیگی کتابون نازلی دی باندریرو انسانانو تہدایتوش داعیان او پیغمبران او علماء لگیا دی دی پا ذریعہ خلقو تا ہدایت کی گئی شپگم طریقہ دا اللہ دا ہدایت انسان لتوفیق ور کی پا حق روان کی دا اللہ دا طرف پا حق روان شی توفیق وم مرتبہ آخرت کی انسان جنت تور سی هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله جی جنت انسان ورسید دا پورا ہدایت
الله رب العالمين په مختلف طریقو باندې انسانان هغوی ته هدایت کوي، نیغې لارې ورته بیانوي. په دنیا کې انسان ته به هدایت په څه باندې حاصل شي؟ چې الله موږ ته هدایت وکړي او موږ په نیغه لار روان کړي، اسباب و حصول الهدایه، د هدایت اسباب به موږ څنګه حاصلو، کومې لارې چارې دي چې هغه موږ اختیار کړو الله موږ ته هدایت وکړي. اول، الله رب العالمین چې اول هدایت کې انسانانو ته القرآن، د قرآن په ذریعه باندې د هدایت لپاره بهترین لار قرآن کریم دی. دا خلک وایي کنه چې را موږ د چا ومنو، موږ نه خو دې مولیانو لار ورکه کړې ده. اصل کې دا خلک قرآن ته نه کینی، د قرآن کریم سره تعلق نشته، قرآن ناوري، درسونه ناوري. الله رب العالمین د قرآن مبارک فرمایي، هدل للمتقین هدل للناس ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم هدن ورحمة للمؤمنين. د قرآن په ذریعه باندې خلکو ته ډیر هدایت کیږي. ام د دې درسونو په ذریعه، لکه دا اوس درسونه شروع دي، ډیر انسانانو ته الله هدایت کوي. ډیرو خلکو نه تپوس وکړه، الله د شرک نه بچ کړه، د بدعاتو نه، د رسمونو نه، د رواجونو نه ولې بچ؟ چې معلومات ته وکړي ویره د فلانکي عالم درس مو اورېدلی و، ترجمه مو واورېدله، د قرآن کریم درس کو مونږ واورېده. نو د دې قرآن کریم په ذریعه باندې الله رب العالمین ډیرو انسانانو ته هدایت کوي. بل چې الله رب العالمین انسانانو ته هدایت کوي، اتباع الرسول، چې څوک د رسول الله علیه السلام تابعداري د پنی غلا روان دي. سورة نور کې الله فرمایي، وان تطيعوه تهتدوا. د دې پیغمبر تابعداري که تاسو شروع کړه، الله تاسو ته هدایت کوي. وانک لتهدی الی صراط مستقیم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلکو ته هدایت کوي، سمانا نه غلار خلکو ته خی، خلکو زړه ته ایمان نشي کوزوله او خلکو ته لار خودلی شي، نه غلار خلکو ته خی. درم دعا، دعاګانی چې کوم انسانان زه هدایت غواړي الله وته هدایت کوي، لکه سوره فاتحه کې چې دې اهدنا الصراط المستقيم. مؤمنان د الله نه دعا غواړي چې الله مونږ ته نه غلار وخایا. د دعا په وجه باندې الله بنده ته ډیر هدایت کوي، لکه یو حدیث قدسی کې الله فرمایي، كلكم ضال الا من هديته فاستهدوني اهدكم. ټول خلق گمراه دي او الله چې چاته هدایت کی، زمانه هدایت غواړي، زه به تاسو ته هدایت کوما، الله به هدایت کوي. نو موږ به د الله نه غواړو، الله به هدایت کوي. بل چې الله به هدایت کوي انسانانو ته، هغه منځ دی، د منځ په ذریعه باندې الله ډیر هدایت انسانانو ته کوي. ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر. منز انسان د فحشانا د منکراتو نه منی کوي. بل چې الله رب العالمین په بندگانو ته ډیر هدایت کوي، هغه کعبه ده. ډیر انسانان چې کعبې ته لاړ شي، حج ته لاړ شي، عمرې ته لاړ شي، چې راضي سم شوي. بلکې زمونږ ډیر مخالفین چې موږ سره ډیره دشمنی کوي، چې حج عمرې ته لاړ شي، چې راشي ډیر بدل شوي، ویر استاسو دا عقیده صحیح ده، ولی التم ویده سی منز که ده، التم پا دی طریقه بانده منزو، التم دا علماء. یو مرگری را تا قصه کولا، ویزه چه عمره للاړم او دا منز میولی ده، او دا عقیزه امام او طول دنیا پا سنت طریقه بانده منز که، و لاسونه برکی غستل رف الیدین او آمین، وی ما شکرو ویسته چه یا اللہ استا لاک لاک شکر. کما عقیده چه دلتا منز دا کرده و پا پیخور که، دا عقیده په بیت الله او په کعبه کې مشته. نو د دې کعبه په ذریعه باندې الله عز وجل ډیر انسانانو ته هدایت کړی دی، او ډیر انسانانو ته الله هدایت کوي. الله فرمایلی دی کنه،
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. دخلكوا دفارة فكي هدايات بروت هدايات بكدير زيادة. بل سبب الله بخلقه تهدايات كي الإنابة بندك لقون دي ميلان فيداش طلب تجيشي كلا إنسان تجيشي أبول مزور ده حق ده پارا چه ده زان تگه که چه گرز ما حق معلومو ما هدایت معلومو ما اللہ ایدر کئی و ده خلق ناس خلق بی پروا خلق مال خلق اللہ دوی تا هدایت نکه چه مسجد لور کسیلار شی و ده علم سرکین یا درس و خطبه و بیان واوری اللہ دسی خلق تا هدایت کئی درسون خو خدیر دی علماء دیر لگیا دی خطبی دی تقریرون دی وعزون دی د ټول خلکو ته هدایت ولې نکېږي دا ټول ماړه خلک دي دکانونو کې ناست دي کسبونو ته ناست دي پیسې ګټي نوکریو کې ناست دي دفترو کې ناست دي الله به دوی ته څه هدایت وکړي په دې کورونو کې زنانه دي ډېرې د دین نه خبرې نه دي ولې نه خبرېږي رېډوانو سره شته دی خو په رېډوانو کې څه اوري ګانې بجانې موبایل شته دی ګانې بجانې اوري اغه کور کې الله زنانو ته هدایت کوي چې څوک پر اډوانو کې درسونه اوري څوک چې په موبایلو کې درسونه اوري انابت چې پکې پیدا شي بل سبب د الله د هدایت ته مندلو د پاره اغه چې الله رب العالمین انسان ته هدایت پاغه باندې کوي اغه د الله په لار کې مجاهده یا جهاد کول منډه وهل خواري کول یو سړی په ځان باندې لازمه کې چې زه به جدوجهد کوم خواري به کوم منډه به وامه کوشش به کوم الله د تم هدایت کوي والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا الله فرمایي زه د سی خلکو ته لارې وښیم لارې ته الله را ګلاوي بل سبب دا دی چې هدایت کوره خاص د الله په فضل او د الله په مهربانی سړی ته کیږي بس چې الله په چا مهربان شي الله په چا باندې رحم وکړي الله چې په چا باندې ورحمېږي الله چې د چا ناراضي شي الله دوی ته هدایت وکړي والله يهدي من يشاء دا الله په خدمت چې چا ته هدایت وکړي اوس دلته مشهور سوال دا دی اعتراض چ بنده ولار دے پمانځ باندې منځ کوي او دے لګیا دے پمانځ کې وای اهدن الصراط المستقيم یا الله مون تنی غلا را وخایا یا درس ته قران کې ناس ته قران شریف مخې ته کولاو دے او دے وای یا الله ما تنی غلا را وخایا نو الله خود ته تنی غلا را خودل دے دې ته تحصیل ده حاصل وای یو شی وسرشت دی او بیا یې مغواړي چې ته په مانځه ودرېدلې او جومات ته رالې او قبلې ته ودرېدلې او نیت دې وتړه او مونځ دې شروع کړو خو هدایت ته شوی دی که نه نو دوباره غوښتلو ته د هدایت ضرورت نشته ته مسجد ته رالې قرآن کریم دې کولاو کړ درس ته ناستې د الله کتاب ته ګورې خو تا ته هدایت شوی دی نو دوباره دې څه دپاره غواړې تحصیل د حاصل دې ته وایي بعضې علما وایي چې دلته معنای دا د جواب دسې کوي چې دلته زیادت د هدایت مراد ده اهدن الصراط المستقیم معنا زدنا فی الهدایت یا الله دا کم هدایت چې دې راکړی دی دا را له زیات کا که شل برخې دی دیرش کا که پنځوس برخې دی شپېته برخې کا او یا برخې کا دا را له زیات کا دویم جواب چا دا کړی دی چې دلته ته مراد تثبت او استقامت علی الهدایت دی اهدنا الصراط المستقيم معنا دادا ثبتنا على الهدايه يا الله هدایت کو دی راته کړه دې او په دې هدایت می مضبوط کا په دې می کلک کا په دې می ثابت قدم کا دای معنا لکه علامه کلبی سے وای امتنا على دین الاسلام من تمرکم په اسلام کرا ولا بل جواب چا دا کړی دی چې بنده هدایت ځکه غواړي چې هدایت یو حالی دی بل استقبالی فی الحال خو مونږ ته هدایت شوی دی چې درس ته ناست یا په مانځه ولاړي
خو اهدنا في الاستقبال پر روان زمانہ کی بیا رات ہدایت کا سبا امرات کا بل سبا امرات کا اور پس ٹول عمر رات ہدایت آخری جواب چدا خ جواب دا دے چنا ہدایت یو گنڈار خون دے چت بیا روال او جیب کی بیواچ ہدایت مرتبی دی مرتبی پڑاؤن دی درجی دی پوڑی دی چتون دی منگ پا منزو لاری دا دا ہدایت یو مرتبہ دا یا اللہ زمنگ دا ہدایت زیاد کبلا مرتبہ راکا چی تحجد شروع کو پا تحجد کی بیا غارو چی اللہ ہدایت را تاوکا دسی تحجد را نصیب کا چی رانا قبول شی بیارا لہدایت راکا چی روجی ونیسو بیارا لدسی ہدایت راکا چی روجیم قبول شی بیارا لدسی ہدایت راکا چی منگ اسنا پا دین کی استعمال شو د هدایت یو مرتبه کو نه د چړې په پځه ولاړې د هدایت لپاره مرتبه دي ډېرې اهدنا الصراط المستقيم وخایا مونږ ته نه غلا الصراط اصل کې تیرې دلو ته وایي چې په ولار باندې انسان ور تیریږي د صراط وایي عرف کے سرات اغلار توئی چھ پکمبا نے مزل کی خلق چھ پہ تگ را تک کئی دیر استعمالی گی دی تسرات ہوئی اس دل تا چھ دے پہ اہدن السرات المستقیم منگ تا نیغ لا رو خایا اللہ تشبیح ورکی تشبیح دا معقول دا محسوس سرا ہدایت خو پا ذہن کے راضی چنے غلا رہا اللہ منگ لے تشبیر آکے دے سیدہ تا تخکاری لکہ پا دے روڑ چیتا روان شے ڈاریک پا اغزیت ہو رسے قرآن و حدیث باندے چیتا روان شے دے سیدہ لکہ پا سرک چی روانی سیدہ با اللہ تا ہو رسے سرات مستقیم مفرد مراوڑا او معرفی مراوڑا لہا داغی وجہ دادا چھ معرفہ زکدہ اہدین السراط المستقیم چھ دا پیغمبرانو لارا معلوم دا معروف لارا دا او بل سراط مفرد دے ولی دا حق لارا یواد دا حق لارا دیری ندی نو پا دیبانی سوال رازی چھ پا سورتو مائدہ کی خو جمع راغلے دے دیر لاری ویلی دے سبول السلام سبول جمع دے لاری دے سلامت دیا دلتوی لاری ودا التوی لاری دیری دی دیر لاری جواب دا دے چھ لارا اصل کی ودا اللہ تا دے رسیدلو خو پا آگے کی بیا دے ایمان شعبی سانگ دیری دی نو سبول السلام چھ ویلے دے التا دے ایمان شعبی یادی نور اللہ تا در سیدلو لارا ایو لارا در سیدل اس سرات مستقیم ویلے کی گستا مستاقات اسی دی سرات مستقیم کی یو قول دادے چی دین اسلام تا وی اسلامی لاری تا سرات مستقیم وی زکا پر طول دینونو کی یو دین اللہ تخوخ دے دین دے اسلام ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل من ان الدین عند اللہ الاسلام واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا اسلام بس دق سید لارد اس یہودیت کی چسوک دی کپ نصرانیت کی دی کسکان دی کہ ہندوان دی کہ مجوس دی سوابئین دی سمر ڈلی چی دی دا پنی غلارا ندی روانی ولی اسلام کی ندی داخل شوی یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ پورا اسلام تورن نوزی دا نی غلارا دا حافظ ابن کثیر وی صراط مستقیم وی لیکی اتباع الکتاب و سنہ دا قرآن و دا حدیث تابداری مفسرین پکې ډېر خبرې کړې دي خو د ټولو خلاصه دا ده
او خبره د ټول یو ده صراط مستقيم اسلام توي قران او سنت توي دین توي د صحابه او لار توي د نبي عليه السلام سنت توي د دې ټول یو معنا ده چې دین توي والله رب العالمين مؤمنانو دعا وکړل چې الله مون ته نیغلار وخایا صراط مستقيم راته وخایا صراط الذين لار دهغه کسانو انعمت عليهم چې تا احسان کړی دی په غوی باندې غیر المغضوب ندی غضب کړل شوی عليهم په غوی باندې ولا الضالين او ندي هغوی گمراهان دا عبارت چې دی دا صراط الذين دا بدل دی د صراط مستقيم نه اهدنا الصراط المستقيم نه دا اغینه دا بدل دی معنا د سشولا من ته نه غلار وخایا لار د هغه کسانو راته وخایا چې تا په انعام او احسان کړی دی معنا یې دا شو په دې جمله کې مقصد څه دی مؤمن یو قسم ویریده هغه یره د ختمې هغه ده چې زه په دې صراط مستقیم روان یم زه ځان لیم موږ سره ملګري نشته حق پرسته لږ دي په هر ځای کې ته وګرځه او صحیح حق پرسته ګوره په هر کور کې به یو کس په محله کې به چېرته یو کور د حق پرست وي نو د حق پرسته په هر ځای کې لږ کسان یو کس او سړی چې په لاره ځان له روانې یریږي نو الله فرمایي مه یریږه انعمت علیهم تا سره په دې لاره کې هغه کسان مرګري دي چې الله په انعام کړی دی هغه پیغمبران دي پیغمبران د دې لارې مرګري دي تا سره منعم علیهم پیغمبران ستا د لارې مرګري دي صحابه دي د لارې مرګري دي تابعین دي د لارې مرګري دي پیغمبران دي د لارې مرګري دي یوازې نه په دې لارې کې بل د صراط الذین انعمت علیهم لار د هغه کسانو چې تا په انعام کړی دی دا راته وخایا نو په دې سره موږ ته اوس پته لګي دا ډلې ټولې باطل شو دا څومره چې فرقې جوړې شوې دي معتزله جهمیه قدریه خوارج بریلیان صوفیان سهروردی چشتی قادری نقشبندی باطل فرقې چې څومره دي دا ډلې دا زکه غلط دي زکه خطا دي چې انعمت علیهم د پیغمبرانو دا لار نه و دي خو د پیغمبرانو نه خلاف روان دي پیغمبرانو ته الله هدایت کړی دی په نه غلار باندې روان کړی دی انعامات تا اللہ دا طرف دو قسم دی یو دینی دی بل دنیای دی دنیای نعمتون اللہ کافرو لم ورکڑی دی روپی ورکی خوراکون ورکی بارانون پکی دا دنیای نعمتون دی دا کافرو تم ورکڑی دی بل نعمتون دی اغا دینی نعمتون دی دا صرف اللہ مومنانو لورکی ولا يعطي الدين الا لمن احب الله چې د چا سره مینه وکي دین ولا ورکی د قران نعمت د دین نعمت د درس نعمت د علم نعمت د یو مسله باندې د پویدلو نعمت د عبادت نعمت د ذکر نعمت ته الله خ خلق ته ورکی چې الله بچا مهربان شي دا انعمت علیهم د سوک چې الله منګ ته فرمای چې دا هغه کسانو لار او غواړي چې الله په انعام کړي دا سوک دي چې الله په مهربانه شوي دي اول
لسورة النساء نهش بيت آيات ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. قلت الله كار فرمائي فأولئك أنعم الله عليهم الله بچا نعمتنا كريدي بغمبران رشتني خلق شهيدان أو صالحين سلور قسم خلق بغمبران خاص طبقة صديقين كي أبو بكر صديق راغي شهداو كي أغا صحابة رالا أو دا أمت نور شهيدان لك عمر عثمان علي دا شهيدان شهيد أو صالحين زمنغا دا عام مسلمانان مراد شو نيكان خلق يا الله زمنغ دا دعا مقصد داش منغ تا نيغا لارا وخايا لارا دا پیغمبرانو لارا دا ابو بكر صديق لارا دا عمر فاروق دا شهيدانو او لارا دا دي امت دا تابعين و دا نیکان و علماء و لارا راتا وخايا دا دي طول لارا يوا دا چاگا دين اسلام دي دا سنده چا دا صحابه و بيلا لارا و دا عمر بيلا لارا و دا تابعين و بيلا لارا و لارا دا طول يو بي بدل نه سيدا لارا و يو لارا و انعمت عليهم دویم تفسیر دام دے چا اللہ پچا انعام کرے دے اغسوق دی نبی علیہ السلام فرمائی ما انا علیہ و اصحابی لار دا اغا کسانو چی نبی علیہ السلام و صحابہ پا کم لار روانو دق حق لار دا یعنی در طول نیکانو در طول پیغمبرانو در طول صالحینو در طول حق پرست علماء لارا دق منتا اللہ نصیب کا او بکار دا چی من مسلمانان دا دعا دیر او گوارو زکا دی وقت کی فتنی دیری دی گمراہی دیری دی دلی ٹپلی دیری زیادی دی فرقی دی تنظیمون دی مذہبون دی سلسلی دی اللہ من با پا کم لارزو نو دا دعا با پا منزکی پا توجو گوارا او د مانزن علاوه په دعاګانو کې یو دعا دا شامل کړه الله نه غواړه چې اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم الله تا چې په چا انعام کړی دی د دغې خلکو لاره مونږ ته را نصیب کا غیر المغضوب علیهم نه دی غضب کړی شوی په دوی باندې ولا الضالین او نه دی دوی گمراهان غیر المغضوب علیهم ندی غضب کړلی شوی په دوی باندې ولا الضالین او ندی دوی گمراهان په نحوي لحاظ باندې دا جمله غیر المغضوب دا صفت دے دا الذین دا پارا دا مخ کی چتیر شو سرات والذین لار دا حقا کسان اغا کسان سوک دی پو دوی غزبم ندے شوی و گمراہانم ندی صفت شد الذین دا پارا دویم قول دا دے چه دا غیر المغضوب علیہم دا د سورات دلان دي دي بي بي مانا دش لارا كما لارا د اغا كسانو چه پا اغوی بانده غزب نده شوه غير سورات المغضوب عليهم نلارا د غزب کده شو نلارا د غزب کده شو اولنه قول تفسير پا کی خده چه صفته که ده اللذين ده لارا د اغا كسانو چه غزب پا نده شوه لار دا اغا کسانو چه گمراهان ندی دا منتوخا ہے چه نپا دوی بانده غزب شوه دی او ندوی گمراهان دی مغزوب سی غد اسم مفعول دا
غضب ګره د الله په صفت کې مشته الله غصه کیږي هغه وګت حدیث کې د شفاعت کی چې راځي ان ربي قد غضب اليوم غضبا الله غصه شوی دی د قیامت په ورځ به الله غصه کیږي اوس د الله غصه د هغه کیفیت مونږ ته نه دی معلوم څنګه غصه کیږي دا د سرنګوالي مونږ ته پته نه لګي چې الله څنګه غصه دی او د الله د غصې آثار مونږ وینو بارانونه بند شي قحط شروع شي زلزلې شروع شي الله کله غصې موسی علیه السلام د الله نه تپوس وکړ چې یا الله ته خو په اسمان کې مونږ لاندې مونږ ته به څه پته لګي چې ته کله خوشحاله او کله زمونږ نه ناراض یې کله خوشحاله او کله خفه د دې به مونږ ته څه پته لګي الله ته وفرمایل اذا عملت عليكم خياركم خ خلق چې تاسو مشران کېدل خ خلق نو پوی شي زه تاسو نه خوشاله ما اے نیکان خلق الله نه یریدون کې خلق علما خلق چې تاسو مشرانو الله خوشاله دي واذا عملت عليكم شراركم کله چې بدترین خلق ګناګار فسق فجرا بيدین خلق چې قل هو نشویلې دست تاسو مشرانو پوی شي چې زده نه خوشاله نه یو زده نه ناراض یم اوس موږ ته پته لګي الله ناراض دی او رس پو رس الله ناراض کیږي ولی او رس پو رس چې په موږ کم مشر راضی هغه د بل نه بتر راضی دسه ونش ولا موږ سره چې خراب یې موږ د پرونی ارمان کوو د پرونی پرمانی هر ورځ او چې کله غلط خلق بی دین خلق گمراهان خلق دا د چا مشران کېدل الله غصه دی نو د الله د غصې نخې مونږ تفکاری الله چې ناراض شي قسمه قسمه عذابونه د الله شروع شي ماده د غضب قرآن کریم کې سلیر ځله راغلی ده او د الله په صفت کې پنځله ځله قرآن کې راغلی چې الله غصه کیږي انزل لسکرتا قرآن کریم کی راغلی چه اللہ غصہ کی ده بنده صفت کم غصشتا خود بنده غصہ معلومه ده مخی سر شی پوز یا کلاو شی ده مرای رگونی رو پرسی گی بزان بانده نبوی گی ارس تلاسا چه او پا انسان وردان گی دیتا ده بنده غصہ وی او ده اللہ غصہ پس طریقه یا غمنگا ندلی دلی خدا الله د غصی اثرات ښکار کیږي قیامت پر ورځ الله غصی انسانان به ورته وغورځي په دنیا کې چې الله ناراضه زلزلې راولي عذابونه راولي په کومو کارونو باندې انسان نه الله ناراضه کیږي په کومو کارونو باندې د الله غضب راځي اسباب الغضب دا به کوم کارونه چې الله عز وجل د انسان نه ناراض شي او الله په انسان باندې غضب وکي اول الکفر بغیا الکفر بغیا کله چې انسان قصدن کفر شروع کړ الله به ته ناراض شي الله به په غضب کې غضب سوره بقره لس کم سل آیات کې وایي بئس ما اشتروا به انفسهم ان يكفروا بما انزل الله بغيا دویم سبب چې الله په انسان باندې غضب کوي د هغې د وجه نه الارتداد عن دین الله کله چې انسان د دین نه مرتد شي دین پری دی الله په دې انسان خپل غصه نازل کی غضب معنا غصه الله وته پقار شي الله په غضب قرآن کریم کی آیات ده د یهود و نصاراو په باره کې الله فرمایلی دی چې په دوی باندې الله غضب کړی دی ولی مرتد شوی دریم سبب د الله د غصې د پاره قتل النفس المؤمن عمدا
چې قصدن څوک مؤمن وجني په دې قاتل د الله غضب دی الله د تډیر غصه دی ناحق بے گناہ انسان راول گی یہ مومن سکی قتل کی اللہ تے ناراض ش و من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه سورۃ النساء درے نبی آیات کی یہ حدیث کی راضی ہوئی مومن پر ترقی روانی پر دین کی مالم یصب دما حراما کلچ مسلمان نہ حق وینہ د چاتو یکڑ دین بے خرابی گی اللہ تی دین اخلی تو گور دا قاتلان کہ پنا حق مرگونا کی اجرتی قاتلان پر پیسو پر فو خلق وجن دوی اللہ نہ خکی ورس پورس بے دین کی گی ورس پورس تباہ کی گی اخر کی پکی زانو نہ مڑ کی خودکشی ہو کی یہی سوک مردار کی یوزے کی یہی حکومت مڑ کی بل سبب د الله د غصه چې الله په ډیر غصه کیږي ناراضه کیږي هغه د تبديل النعمه د الله د نعمتونو بدلول په ناشکرۍ ناشکره انسان ته الله ډیر پکار دی بنی اسرائیلو باندې الله غضب وکولی هغه به ویلي لن نصبر علی طعام واحد ناشکری شروع کړله الله وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله الله بغضب بل سبب الله ده غضب ده پارا چه الله په انسان باندې غضب کې داغه ده وجنه الافتراء على الله کوم انسانان چې په الله پس دروغ جوړي الله پس دروغ جوړي الله یو خبره نه ده فرمایلی او دی اللہ پس کئی سورة عراف او ایم آیات کی قال قد وقع علیکم من ربکم رجس و غضب اتجادلوننی فی اسماء دا اللہ پس چی دروغ وائی اللہ با در بانی غضب ہو کی بل سبب دا اللہ دا غضب دا پارا جہاد نا تیختا کول جہاد نا اوڑی دل میدان جنگ نا چی مجاہد و تختی دا او جہاد نہ کیناست او جہاد پرے غست پدی مجاہد اللہ غضب دے جہاد بن پرے اللہ فرمائے ومن يولهم يومئذ دبره الا متحرفا لقتال او متحيزا الى فئه فقد باء بغضب من الله مجاہد چکل د جہاد نہ کیناست او جہاد پرے خود اللہ ب پہ غضب کی بل سبب د الله د غضب د پارا چې الله په بنده باندې د اغه د وجه نه غصه کیږي او غضب بکي موالات الكفار د کافر سره دوستی کول دوستی رستو براشی او د کاروبار دوستی د جایز ده کافر سره سړی کاروبار کول نشي بازار کې د عیسائی دکان دی د هندو دکان دی د مسلمانم دی څه خبره نشته دا اغا دوستی دا کم کافر سره چې حربی کافر دی مسلمانان وجنی لکه امریکانیان راغلی و افغانستان تا نیٹو فوج راغلی و او د دغی جنگی کافر سره سره مینا که و تک را تک که و دا زر مینا و لاری و لورکی و اڈی و لورکی پا دسی خلق دا اللہ غزبی چی پا دوی دا اللہ غزب نینو نور با پچا بانی رای دا دسی کافر سره چې سوک دوستانک دا اغا جاسوس جوڑش اگر تا لار خی اگر تا مجاہد خی یا ایوہ الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم سورة ممتحنہ کی اللہ فرمائے لذی خلق سر دوستی مکوی اللہ بتاسو تا قارشی اللہ و دربان غضب ہوگی بل سبب دا اللہ دا قہر و دا اللہ دا غصید پارا المحاجت فی اللہ دا اللہ پا ذات کی جگڑے کولے لگا دا مشرکان و سوئی منگوائیو اللہ یو دے اگوی وی چھے نکا نا پلانکی لے ورز ورکڑی دو دا پلانکی لے برخ ورکڑی دو دا برخ خاون دو دا برخ مرخ اللہ نمانی دے زان سرا پا دیبانی انسان اللہ ناراض کی والذین یحاجون فی اللہ من بعد ما استجیب لہو حجتهم داحضا
عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. سورة شورى شبار سم آيات الله غضب كيف خلق بل سبب ده الله ده غصي ده پارا النفرة عن الإسلام والطعن فيه. كم إنسان چه ده إسلام ننفرت كي أو إسلام پس خبره كي نعوذ بالله دس خلق شده چه إسلام پس مسخره كي توقي كي فده خلقه ده الله غضب ده. قل أأنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه. ده اسلام پوری خندنی نه دی ټوکی لکه جنت پوری بازی خلک خاندي. یو جنت تورخ کار شمو جنت کې زینه او خلک په دیوال نه خلک خو به وخاندي خو په دې سړی د الله غضب دی ته ولې دی جنت پوری ټوکی کې. بازی خلک جمعتونو پوری ټوکی کوي ما باندې وی جمعات خنه راځي چې لاړ شمه سپلای رانه ورکی شی او دارا نه کیږي د جمعات پوری ټوکی کوي. بازی خلک دینی کتابونو پوری ټوکی کوي علماو پوری ټوکی کوي مولیانې په سم شعور کې دا الوا خوري دا خلک. او تاسو ګورئ په سحر کې د الوایي دکان ته مولیان ډیر ولاړي کې عوام ډیر ولاړي ټولو ته عوام ولاړي مولیان غریبانان کورونو کې ناست دا د کفارو دا منسوبې دي مسلمانان پرې داسې ډېر زر نه پوهېږي. منصوبه داسې ده چې عالم بدنام کا نو چې عالم بدنام شو بهیې خبرې څوک نه اوري عالم پورې ټوکې وکړه. ګوره تاسو به اورېدلي یو ملا مشهور دی ملا نصرالدین په نامه باندې ملا نصرالدین خر ښکته او خر پورته او خرې داسې وخل چې څومره د قمقلتوب قصې دي ټولې ملا نصرالدین پورې تړلې دي. ولې اصل کې نصرالدین په نامه باندې ملا چې دا د کفر خلاف جهادونه یې کول نو هغوی دا په قمقلتوب باندې مشهور کړي. تاسو په کنځلو کې به اورېدلي خلک وایي د کدو بچیا د کدو سری بچیا د کدو په شانتې دا شکل لري. دا ولې په دې سبزیانو کې دا یو سبزي ده چې خلک یادوي چا خو چاته ونیو چې د ټماټر په شانتې شکل لري د ټماټر بچیا څوک نه وایي د مولۍ بچیا نه وایي د ګازرې بچیا نه وایي د ګوپی بچیا نه وایي صرف د کدو وایي. ولې د نبی علیه السلام په خوراکونو کې کدو خوښ و چې د پیغمبر څخه وخت د اغې نه د خلکو کنځله جوړه کړي دا په خفیه طریقه باندې دا کار کیږي. انګریزانو چې بچا غلا وکړله هغه سره به څه کول سزا به ورکوله نو هغه سړی به مخ به ولا تور که په خر باندې به شابې ته کېنو الټه مخ به ولا دې بل طرف ته شا طرف ته راوړ نو خر په خلکو کې غلط مشهور کی. حالانکه محمد رسول الله علیه السلام نواله یو لاک سلیل زر کم زیات پیغمبران ار یو په خر باندې سورلی کړی ده د منسوبې خو خلک په بیا لک خلک په پویږي او ډیر په نه پویږي دا د سزا په تور به د اخر استعمالونه د خود پیغمبر علیه السلام سورلی پاتې شي د انبیا او ټول سورلیم دا و. موسی علیه السلام ته الله ویلو چې ار سمانه غواړو زه شرمېږم وی شرمېږم چې د خره واخه دي نو دام زمانه غواړه الله په خوشحالي او پوړو کې چې د مال غنه و مال څومره لک شي دام د الله نه غواړه. نو دین پورې خندا نه پکار ټوکې نه پکار مسخره نه پکار د باز خلک پنسي او چته ساتي نور خلک ور پورې خان دي الله کوي خټو کې رواني صد نه ورک شوي دي د شوازونه ور پسې کوي. نو د دې خلکو د کفر خطر ده چې کفر ته بلار شي ولی دین پورې خندا کوي. نو غیر المغضوب علیهم ندی غضب کړه شوې په دوی باندې ولدوالین او ندی دوی گمراهان دولال د دولال ماده قران کریم کې نوی زل لسکم سل زل راغلی دی په لغت کې اورکیدل ته وی عرب وی دلل الماء فی اللبن پویو کې چوبه ورواچه اوبه پکې ورکه شي نو سوې دلل الماء فی اللبن اوبه په پویو کې ورکه شو ورکهدل. فارسی کې وای گمراهی گمراه لارته ورکهدل په پښتو کې لار ورکهدل په عربی کې دلال او په فارسی کې گمراه
دغه لغوي معنا ده. امام قرطبي وي په شريعت کې دلال ستوي الذهاب عن سنن القصد وطريق الحق، د سنتنا او د حق د چ سړې واوړې د امدقه گمراه ده، بي دينم ده گمراهم ده امدغه ده. کم اسباب دي چې د اغه د وجنه انسان گمراه کیږي؟ اسباب الضلاله، د گمراهي اسباب، د گمراهي د پاره ډېر اسباب دي. اولنې سبب شرک، الدعاء عن غير الله، غير الله نا مړونا بوتانو نا مدد غوښتل، دې سره انسان گمراه شي. ومن اضل ممن يدعو من دون الله، سوره احقاف بنځم آیات. دا سړی غټ گمراه دی چې د الله نه سوا بل چا توازونه کوي، یا رسول الله مدد، یا علی مدد، یا لیزوان، یا پیر بابا، یا حسن، یا حسین، یا زینب، یا عباس، دا آوازونه چې څوک کوي دا گمراهان دي. دویم سبب د گمراهۍ د پاره قسوة القلب، د چا چې زړه سخت دا گمراه دي. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين، دا گمراهي. درم سبب القنوت عن رحمة الله، دا الله دا رحمتنا چه سوكنا وميدش، دا گمراهي. ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون، گمراهان دا الله ناوميدكي ناوميدي بنكي. بل سبب دے کفر، کفر کفرم دے و گمراہیم دا. بل سبب دے دے گمراہی الغلو فی الدین، پا دین کی دے زان نزیاتے کولے، پا دے دین کی بسڑے دے زان نخبری نزیاتے، سچو شریعت فیلی دے داغی مطابق بچلی. بل سبب اتباع الہوا، خواہش پرستی، زړه چې سړی ته سوی بس زړه مې وایي داسې اوا کوي، او زړه مې دا غواړي، او زړه راته دا وایي، دا خبرې منل دا هم گمراهي ده. بل سبب الاعتراض علی الرسول، په پیغمبر اعتراض کول، ګوته پې اوچتول چې تا داسې وکړل او داسې دې وکړل، په دې سره انسان گمراه شي. بل سبب د گمراهۍ المودته مع الکفار، د حربی کافرانو، جنگی کافرانو سره د زړه مینه ساتل. بل سبب د گمراهۍ د پاره چې انسان په گمراه کیږي، الصد عن سبیل الله، د الله د لارې نه خلق بندول. یو سړی دینی مجلس ته ځي او بل ورته وایي مزه دلته وو، دې درس لمو ورځ، او دا خو وهابیان دي، او دا خو نوې مذهب والا دي، او دوی خدا نه مني، داسې خلق گمراه کیږي. ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا، سوره النساء يوصلوا وش بتايات. بل سبب ذو گمراهي ذو پارا عدم العلم، عمل بالعلم، كلج انسان فخبل علم عمل پري استدام گمراه ده. اخلا کوئی لکه خرب عندي چه كتابونا باري، خربة صفة دوالي كتابونا بكيده، عالم چې علم وکه او عمل پکې نه و، دا گمراه دی. بل التولي عن اتباع الرسول، د پیغمبر تابعداري نه مخ اړول دا گمراهي ده. نو مغضوب عليهم، په چا باندې چې الله غضب کړی دی، دا څوک دي؟ او دوالین څوک دي؟ مغضوب عليهم او ضالين، یو باز علماوی مغضوب عليهم عنادی کافر توي، او ضالين چې ده ناپویا کافرانه توي. بل فرق ده، ده مغضوب عليهم خکار کافران، او ضالين منافقان کافران، پټ کافران چوت. سهل ابن عبد الله و مغضوب عليهم بدعتان تو چې په دین کې بدعات کوي، او دوالین چې د نبی علیہ السلام سنت ماتي.
مغضوب عليهم بالفرق داد فاسقان وتوي او ضالين كافران وتوي بدیک یو تفسیر غره د نبی علیہ السلام نه نقل مشته عدی ابن حاتم رضی اللہ عنہ ته پوس کړو چې مغضوب علیهم سوق دی نبی علیہ السلام ته ویل مغضوب علیهم یهود دی الله په غضب کړی دی او ضالین سوق دی گمراهان نسوارا دی اوس چې پیغمبر علیہ السلام تفسیر راغې دی نور تفسیرونو ته ضرورت دی اعتراض پر راضی او بس دسی وای مغضوب علیهم چا باندې چې غضب شوی دی یهود او دوالین سوک شو نسوارا نو دینورو تفسیرونو تا خود ضرورت نشتا جواب یو خود اگر روایت پا سنت کے لک کلام دے او بل دا دے چی دنبی علیہ السلام دا تفسیر دا مقصد دے چی نور ناروا دی دنبی علیہ السلام دا تفسیر دا بنیاد کا مغضوب علیہم یهود نسوارا دوالین دی اس چچاک دا یهود و صفتو یهود صفات چې پچا کې دا به مغضوب علیهم کې شامل وو پچا کې چې د عیسایانو صفاتونه راتلل دا به په نسواراو کې شامل وو د یهود صفات زمونږ په مولیانو کې راځي مولیان حق پټي مولیان په حق پټولو پیسې لی مولیان کرسی پسې منډې وای د مخکې ورځو کې مړه کېدل وټ مړوش د سیو چې در په در وګرځېدل د یوې کرسۍ د پاره چې ما له وټ راکه یو پکې ویلې چار صدقی و مفتی سیب دے پیرم دے آغا با ویلی ویچی دا ہم ساز ما سرائیو پا دی سملے کی دا وگر زما وی تاسو با بریتا ووی چی زمانگا پیر سیب چی دے امینے دے سبالا چی نتجرالا پیر سیب نا امینے شا او نا اسلام حباد تاو رسید نو گورا یهودو کی دا کرسی دا مشرائی دا دی من ڈاڈی روا دا زمانگ پا مولیانو کی رئیس او د عیسایانو صفت څه دی بې علم عبادتونه کول بې علم یې عالم نه دی مدرسې نه دی ویلو عبادت ته اړم دی کله پکې ګمراه شي کله پکې بېدینه شي زمونږه د تبلیغ بعضي ورونه ټول نه یادو بعضي هغه بې علمه بزرګان دي نه مدرسه ویلې دی د کټوی د لړلو دم دا دی څنګه دی لیس لها من دون الله کاشف چې ګاړه درته نه ملاویږي سورت قریش وی او نو دا په کوم ځای کې راغلی دی دیتا بی علم از برگی وی نو دا طول پا کی شامل دی غیر المقضوب علیہم ولد والین ندی گمراہان